بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نورانی قاعدے اتم نمبر چپٹر اتم نمبر تختہ کی دویمه حصہ کی حروف لین. حروف لین دو دی، واو او یا. د واو او د یا ساکن نمخ کی زبر راغی دیتا حروف لین وی، او دا حرفونه به نرم ادا کیگی. تا واو زبر تو، تا یا زبر تی، تو تی. ثا واو زبر ثو، ثا یا زبر ثی، ثو ثی. دال واو زبر دو، دال یا زبر دی، دو دی. ذال واو زبر ذو، ذال یا زبر ذی، ذو ذی. کوشش کول چې کم حرف ته کم ځای نه ادا کیږي د حق ځای نه په صحیح طریقې سره ادا کول. را واو زبر رو، را یا زبر ری، رو ری. را باندې چې کله زبر راشي را به پیړه ویل کیږي. زا واو زبر زو، زا یا زبر زی، زو زی. سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، سو سی. شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، شو شی. صاد واو زبر صو، صاد یا زبر صی، صو صی. ضاد واو زبر ضو، ضاد یا زبر ضی، ضو ضی. طا واو زبر طو، طا یا زبر طی، طو طی. ضا واو زبر ضو، ضا یا زبر ضی، ضو ضی. لام واو زبر لو، لام یا زبر لی، لو لی. نون واو زبر نو، نون یا زبر نی، نو نی. همزه واو زبر او، همزه یا زبر ای، او ای. با واو زبر بو، با یا زبر بی، بو بی. جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جی، جو جی. حا واو زبر حو، حا یا زبر حی، حو حی. خا واو زبر خو، خا یا زبر خی، خو خی. عین واو زبر عو، عین یا زبر عی، عو عی. غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، غو غی. فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، فو فی. قاف واو زبر قو، قاف یا زبر قی، قو قی. کاف واو زبر کو، کاف یا زبر کی، کو کی. میم واو زبر مو، میم یا زبر می، مو می. واو واو زبر وو، واو یا زبر وی، واو
वई, हा वाव ज़बर हौ, हा या ज़बर है, हौ है, या वाव ज़बर यौ, या ज़बर यै, यौ यै।